بسم الله الرحمن الرحيم. هذا زو باور بوينت. ان مشن موبايلي داخل اش مشكله في نشرب ان شاء الله تريجر باند ريكارو كان خلاصو سلايد شو ده سلايد شو ده سو كم زم يو برزنتيشن خلاصو ما مثلا دا پیپسی کو پریزنٹیشن دے مال اخلاص کا صحیح سلائیڈ نے بھی خزیات دی نہ کم کم ہو سلائیڈ نے نور نہ کم ہو پنزل سلائیڈ دا پنزل سلائیڈ ہم تک کفایت کی صحیح شو سلائیڈ شو کی گورا دا سلائیڈ شو خود لکھے گا نا سلائیڈ خود یعنی گواری دا سلائیڈ تو خی فل سکرین کے تو خی دے بار من سلائیڈ شو استعمال F5 شاٹ کر کی دا صحیح دا کغواری گورا فرام بگیننگ کغواری دا سلائیڈ شو گورا زدل تو بلاڑی ما سلورم سلائیڈ کی او کغواری دا اول نا شروع شی فرام بگیننگ کلک کر سلائیڈ شو چی شاید شو خوب ہمیشہ کوشش کی شرکت کی نے استفادہ ہوگی F5 چی شرکت کی شرکت کی دا سلائیڈ شو بلی لکنے گورا فرام کرنٹ سلائیڈ کغواری چی دا کم سلائیڈ کے مان کلک کرے دیجی نا سلائیڈ شو شروع شی اول نا شروع نشی بیا پدے کلک کریں او شرکت کی شفٹ F5 صحیح شو شفٹ F5 سلائیڈ شو فرام کرنٹ سلائیڈ برودکاسٹ سلائیڈ شو دے سر زمن کار نشتا کبھاڑے دا سلائیڈ شو خپلا برودکاسٹ کے صحیح شوئے برودکاسٹ کے ویب تا یا نور پروگرام تا گوڑا دا شکلیم داغ لے رہی صحیح شوئے زدن چینا یا دے سر زمن کار نشتا دا کمانڈ سر زمن کار نشتا رہی رازو کسٹم سلائیڈ شو تا کسٹم سلائیڈ شو سا کار کئی اس زکل سلائیڈ شو کلک ہو ما ما تا دا اول سلائیڈ نا تا پینزل سلائیڈ تول ما تا شو کئی دلتا ہو گرے تول سو سلائیڈ رہی نو کسٹم کی تخپل کولی شی اخپل زان تا شو جوڑا کئی ما تا امیشہ سلائیڈ شو کی دا اول دویم سلائیڈ مرا وڑا دا سی خوش ہوئی خبری دی کور نیو تا چلان لے اور تا دا اول سلائیڈ نا دے دا ما تا پکارن دے ہسٹوری تا روڑا ورورا دا اوبجیکٹیف رہ تا روڑا دا رہ تا روڑا دارا تراوڑا implementation, project, income statement تراوڑا او بس نور رتا پکار ندی دا پینز سلائٹ زمان بس دی سنو متور کے my custom show custom show okay دا سیف شو او بیا کولیش ڈاریک دیزی نمو گوری edit کے, delete کے, copy کے, close کے show click کا اسو گورا history راکلا اول سلائٹ دویم سلائٹ رنگ گئی دویم سلائٹ دریم سلورم پینزم او ختم من سر پینزل سلائیڈ دی مگن دیر در آوست دا دی دو پال استعمال دی اس کچیر تو گوارا چی اخبر کسٹم شو گو رے دیو مائی کسٹم شو او کوئی چی نبل شو شو گوارا دی جنہ کوئی شو دا شو چی منگ گو رے F5 چک لکو گو رکا دا شو دا گوارا سٹ اپ کے تنظیمات ہو کے دی جنہ کوئی شو گورا شو ٹائپس کلا چی منگ F5 کلک کرو سر رقم رازی فل سکرین رازی کنا گورا F5 کلک کرو فل سکرین زور تیم نا فل سکرین زمان پا کار نا دی سنگ دی پا کار نا براوز بائی ان انڈیویجول وینڈو ہر یو سلائٹ مارت جدا جدا وینڈو کی روڑا فل سکرین کی دی کو جدا وینڈو کی دا یو وینڈو شوا دا بلا وینڈو شوا دا بلا لکا البتا نیما فل سکرین ہون دی پوشوے او کوئی چی ناورو میں دس خواخ میں نا دے سنگا دے خواخ دے بیخی فول سکرین اوکے F5 بل نا براو اد کیوز کی فول سکرین دا فول سکرین دے لکا دا ہون دے خویاو شایدے گو رکھا دے فول سکرین کی بازی اپشانی کار نہ کئی دا گا دے فول سکرین کی مثلا لوپس کنٹینیوزلی انتل اسکیپ گورا دا کار نہ کیدا پدی من گورا کوچی دی پدی من سکلے گو کما کسی تو گورا او دی اپشن من سکلے گو کما اوکی کلک کما چکل از F5 کلک کما زما سلائیڈ شو تر سوچ ز اسکیپ ونو هم دان بس روانی گورا ختم شی پنزل سلائیڈ ش ختم شی بیا د سر نہ شروع کی گورا اور وی بیا رازی گورا بیا رازی خان اے دا بیا رازی تر سوچ اسکیپ ونو کما مگر بیا پدی سلائیڈ شو کی دان فل سکرین دا دانو اپشن بیا کار نہ اس کو F5 کلک کروں دس بیا ناراضی
دسګوري زتر اپشن دی کی کار نه کوي پوښ په خبر باندې دد پدې سره زمان ولا غواړم اوکي می کلیک اف ای دد دې کار دی خو ځان استعمالېږي دا استعمالېږي اوس د اپشن سره کار کوي د اپشن کې اول دا د مسر لوک کنټینیوسلی انټل اسکیپ چې کله په دې باندې مونږ کلیک کړی اوکي تر څو چې مونږ اسکیپ ونو هدا مې رواني چې اسکیپ وو سلیکټ شو باندې ختمې په لیکلې شو وداوت نریشن نریشن څه توي اواز توي زه دلته راځم دته مې اواز وچلاړ مې ځلټه اډیو تلاړم ریکارڈ آڈیو دل تم سرشتا گو رکھا نمیش سلیٹ شو تو چلاڑ چکو رہا ریکارڈ نریشن شتا نشتا خیر زخپل آور تو رکھو ما ایو سامل تو رکھو اس دا کمی خبری چی من کو دا ٹوٹ سکی گی سبت کی گی اوکی دا را آگے دلتا دا آگے اے فائف میں کلک کرو سلیٹ نخپل کم ہوگا دلته راړم اول سلیټ اف ای نو کلیک کو که زور تم چیرې دې ته ما کوم نریشن आवाज ورکړی کنه یاد ته زغوره زدل تر ازم دې زکی خسې وره دې ځمن څه کوم الته کمانډ په نوم دو ریکارډ نریشن یا ریهرس ام دې باندې زدا څه کوم دا ریکارډ کوم چې کل ریکارډ کوم زم خبر شان وکس کی سب کی یہ دیزگی پوچھ پا خبر مانے دا سب شو اس کے غوار چی آواز نا بغیر دا شوشی نریشن نا بغیر مات سکتا دا شو کا اوکی کلک کر ایف آئیف کلک کر کچھری نریشن پا کیوں سی آم کار نا کئی بلی پا کی شو وداوت انیمیشن زه دلته راغلم دغه سلایډ ته دی ځکه ما انیمیشن ورکوته څنګه انیمیشن ورته کومه تاسو چالو کده سي راځه اف ای په کلیک کوو انیمیشن لري کنه لري صحیح شو که غواړی انیمیشن رانی شي پکې انیمیشن نه شو وداوت انیمیشن اف ای کلیک کړه او کوچ نه دې ته ما انیمیشن ورکړ دا انیمیشن درته راشي مثلا دا دې اف 5 ځکه کوم څه ګور اوسونه راځي ځکه نه راځي چې موږ دې اپشن باندې کلیک نه کړای موږ کوته هم شرطه کلیک تللی کا اوکي کلیک کا اوس بس کی راځي ګور دا دې وښه په دې شکل نریشن او په دې شکل باندې انیمیشن پین کلر کله چې اف 5 کلیک کوم کچی نو غواړم دلته بازي وخت کې 10 مس ورکم غواړم ته پین کلر مو سره پین صحیح شو پین سره کوم کلر وسی 10 ورکم شاګر مثلا سلایډ سره کار کوي صحیح شو لازم سره نو دا رنگ سره کوم نه سر دی کوړ دې دا رنگ باندې چینج دي چینج کی چینج کول شي یو لیزر پوینټر نه بل تبلی یو دی کنه لیزر پوینټر دا رنگ څنګه غواړي او دا رنگ څنګه غواړي چینج کول شي دي بل سلایډ شو نه چکل اف 5 کلک کوم سو سلایډ ته وخه متهم چې دو اول نه نیولې تر دریم سلایډ پر ماته وخه نور ماته مخه لاند راځه څو پورې دریم پورې اوکې کلک کله چې اف 5 کلک ګور یو سلایډ دوا سلایډ ګور دوا درې او وسر نه وش او که ته چې نه ډیر شي تل تر شو ته وای شروع نه او سلایډ ماته وخه اف 5 کلک اوس ور ټوکې ده او که ته چې نه ما یو شو جوړ کړم مخکې چې جوړ کړم کس شو دا د اوس ما سره ټول وسلایډ دي کنه زه دا سلایډونه ګورم دوته بدلوم څو سلایډ شو ونه شو زه ورته ماته چې کسٹم شو زما خو کم شو ما کسٹم شو اوکې کلیک کړم چې کله اف 5 کلیک کوم یو دوه ور نور نشته به کنه سلایډونه خو ما ډیلیټ کړی دي کوم مثلا موږ سره ډیر وسلایډ سلایډ څو سلایډ وګورم دا سلایډ نه زموږ ټول شو دانی شو و دانی کنه زه راځم یو کسٹم شو جوړوم
کسٹم شو جوړوم ته چې نیو کسٹم شو چې خپل اسټ کوم باندې دې کې دا یو سلاید واچو بل سلاید واچو او دا دوی مو وه دا یو ډیلیټ کوم ټیمو دا دوی مو ته واچو بس دا دوه سلاید اوکې کلوز اوس که زه ته چې ماته کسٹم شو هه کوم شو راته وه اسد ولا راته وه نو بیت سو سلاید ماته وه دوه سلاید F5 کلک کړ یو دوه یو دوه اګه ته چې نا ما دا ټول شو هغه خیر ده اول سلایډر ته وخه F5 کلیک کړ خو شو کوار یو سلایډ هایټ شي مثلا د اخري سلایډ نه غواړم دا شو شنه دا څه شو F5 کلیک کړ وی خو درته وینو خو ده ورته په دې کلیک کړ اخري سلایډ باندې ته دا هایټ نه واسه F5 کلیک کړ صحیح شو بس صحیح بس دا نور به سبا ته وایو.